If you like the channel, zero subscribe کی bell icon او ان کی د مزناکو ویډیوګانو د پاره راز راز شانت خور څنګه خی ټیک ټاک یارو رخای مزمن کر ملمان راغلی استاد بیریانی وته ما ډیر صفات کړه چې ډیر خسته بیریانی په خی وسلور کلو بیریانی راکا ولین شانت خور ولین بیریانی در کوم ور سره سلات او چکنی بم در کوا بیریانی کویسا گرم گرم بیریانی ته مزه سره خورې ملمنو ته هم کېده ولی نرور استا بریانی خیسته دست میلمانو بلازمی خوخیگی دیرا مننا پا دیکی دا لڑشی دا دا کاروبار چی کمی دا تیر تیر چلیگی پا دیکلی که دی دیر مشهور وی پا بریانی چی دی بریانی خرسی دی پورا کلی که دا دا پشانتی بریانی یو قسم نخرسی او دا دی کلی خلقی خفا مینا دا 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 بریانی خوری دیر وقت پا که تیر شی دا چی کم هم دنی وی 2000 روپای وی دی کورتا را شی یه سر یک کورتا را کلنه یه پیسی دی پلاس که دشمار الده شروع کرده پیلا روطای خورا کنه یه خزی زو پریشانه ما چی دا 2000 روپو نادو دا بڑاوی گینا زو کوشش کوم چی دا چرتا پس طریقه سر بڑاو شی سبل کاروبار سوچ و سر کوم یا سبل لارو باسم پا دی که سورزی تیر شی دی پا دی چاولو که ملاوت شروع کی یعنی وڑی چاولی پا کی دراشن ور اچھائی دیکی دا کس خوری یارنن چاولی خوصا وڑی وڑی خکاری او بلا غسی مازیم نشتا چی سنگ مازی پیلوا دا سی چل لے نرور چاول خوم اخ کده وم اخ که مازا دا او تا تا پتر دمرارزان چاول سوک خرسی پا دیکی لکی او که نرور تم خبر اسی که دمرارزان چاول سوک خرسی خو اس خبر ندا دی جما خامشی دی دا سیل بیا 2000 روپای چه بای دا پا که الان که ملاوتم کدی ارزان چاولی پا که چولی سورز تیره گی دی و سرا چکنی او سالات چی بی آده و سرم بن کی او سرم نورا چی دی سورز بعد چرت کلی نا پار خار تلی پا یو زنگل کی دی تیره گی نچی زنگل کی دی نظر شی زنگلیانو یو سپیر انیولی او آغای پخی دی چی او گوری چی تا خود سپی پخ کرده دا سکی دو دی دی یو زنگلی نتبوس کی لکه تا تاسو سکوی تا خود تاسو سپی پخ کرده سپی خوری دا سکوی تاسو یار یار منگ تا چه خوراک دا سنه میلاوی گنی بیا منگ دا سپو خوخ خور سپیرا نسو دا زن لخور زن منگ قطع مشکوری دا که تا خورا جه تالم در کم زنا کده نه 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 زنا خورم دیر ما نه نه پا دی که رای دا غزین روان شی او دی سوچ که چی دا سپی خوخ یا دا چرگان و یا دا میخی خلق تا خو اسیم پتا نلگی دا دی پزی پا که دا سپی خوخ ولی ناچوم چی دیر پایسا پا که وگر ما دی پا دقی سوچونه که پا دی که سهر شی دی لکه خوخ واخلی او لاړ شي ځنګل ته په ځنګل کې د غوښه سپو ته ورواچئ چې څنګه یو سپی راشي دی راونیسي او غوښه ترېنه جوړه کړي او په بریانۍ کې په هغه ورځ غوښه دی ورواچئ او د ده دا چاول چې دا یو کس خوري یاره دا چاول خو نن څه ذایقه څه او ټپه ترېنه لګي چې دا ولې یار مزه یې نن نشته څه چکر خو دی او د پتون په ځای په کې دا نن څه پیساڼې دي یاره ته په پتون څه کې مړه غوښه ده پکې یا پتون او یا غوښه خوراکانه نو دا غسی پا دی که شانتا راشی شانتا خور دیر و رزی باد را لی سنگ خیط او رو خیمه خو مالی او دو کلو بریانی پا کار دا ماشی دا خپل کورتا ویسم نن سبا کرانی دا بریانی دا بملا خجنه جوڑی با خوراک دا تیولا دو کلو بریانی ورکی دی ما خام چی پیسی و گوره چی دا خو نن ما تا خطه ری پیسی و چوی او مزیدی بریانی کور تروڑی خپل لور لی پا پلیت کی ورکی چی دا لور دا بریانی خوری و موری دا دین خوص عجیبه ون تا سمایل رازی او دا چاول زن خورما دا موری و چی خوا دا تسوی چی دا او گوری چی واقعی دا دین خو گنده ون تا سمایل رازی دا و چیز بار بی غزار کم پا دی که دا کور بار دی سر و زنگلی تکراو شی یلا کتوڑونه پستر کتا دا زن اخکاره نه خور په دې لار تلم و غشه ما مجبورې مو ما چې ست خوراک میلاو شو کو را کې را تر ځان سره سوچو کې دا بیرانی خزو اسیم قرزم دل به ور کم ثواب به ثواب وشي او دوا برا ته دوا او کی دا وتوي چې دا بیرانی والا د چرګ بیرانی دا ډیر مننه خور دې چې کله دا بیرانی والی او خوري و چې خور دا سم مزاخ کې زما سره دا خود چرګ بیرانی نه دا دا خود سپی ته خوخې بیرانی دا دی وی خور ایس مزاق که چی دا دا چرگ بری بانی دا دا خود چرگ نه دا خود سپی دا خوخ بریانی دا اتا ما سر مزاق کسو این دا سوی دا سپی بریانی او کن خور دا دا سپی بریانی دا ولی چی منگ دا سپو خوخ خورو منگ تا دی باره که این پتا دا دا را چرگانو بریانی نه دا پا دی که چی دا واری خواه تا تا پا منگ بان دا سپو بریانی خوری دل تا که دی بیا را غلی زنگل تا و سپی بنسی او کور تا ویسی دا کور نشاتا اسپیس بینه این پده بانه دا خزه را شد یه
سړی دا ته څه کوې ته په پیر هغې سپیا چې تا له شرم په کار دی چې تا خپلې پیسې ارامه ګټې شرمېدلې ښځې خلک په غوښه باندې نه دي چې سپي ده او که د چرګانو ده خو خلک یې خوري او په دې کې ما ته ډېره منحفه میلاوېږي که نه ته دا وګوره چې دوبار روزي ور ورته ټکوي ډېر خلک ولاړې دی خوشحاله شو چې خا بریانی به لا اوس نشته پس ته ما ګنټه بعد به درته ولګومه تاسو خو د اوس نه راغلی را د ښکاري بریانی دباندې ډېره ښه لګېدله ښکاري بریانی دباندې ډېره ښه لګېدله او ډېره مزه یې درکړله یا غرک شه او یا د سپو بریانی خرڅې تا له شرم نه راځي هلکه ته په خلکو د سپو بریانی خرڅې موږ خو زه سار نه مې خېټه خراب تا یاره په ما اوټې لګېدلې تا ته څه کوې ظالم دې چې دا ځنګلي وینې د ده رنګ وړاو شي دا خو ښه ده چې موږ ته دې ځنګلي او د خورو وي که نه موږ به تر کمې پورې ستا د سپو دا غوښه خوړې د موږ خو یې خېټې خرابې کړلې په دې کې د ده دا ښځه مخکې راشي ستاسو نه مینت ته زاري ده زما د خاوند تر له د رضا دپاره پرېږدي موږ به دوباره دا چل نه کوو ستاسو به غټه مننه دې کې دې ماپي وغواړي دې کلي د خلکو نه د کلي خلک پرې رحم وکړي او پرېږدي چې دوه غریبانان به اوس څه کوي دا کلي خلک ورته څه ونه وایي په دې کې دې د خپل هغه 2000 روپو نه هم لاس وینځي چې کمې 2000 روپۍ به ته کاروبار کوو نو ایس وطن اترآبادي بریانۍ والا قصه ده چې د هغه عالي نوم وي ده ډېره ښایسته بریانۍ پخوي نو راته باندې ډېر راش لګېدلی دا خلک د ده دا بریانۍ ډېره په مینه خوري ولې ته ډېره ښایسته بریانۍ پخوي د ده د بریانۍ پخولو دا اسټایل چې دی په کې هر سره ښه د زړه نه ور اچوي مثال یې او غوښه د هېڅ شي کنجوسي هم دی نه کوي د څه ورځې تیری کې دی ډېر سخت ناجوړه شي او په کټ کې د ده کم سه کم لس پنځلس ورځې تیره شي او رده ورځ ته ورځه حالات هم خرابېږي چې ولې د ده سره په کور کې اوس سراشن ماشن هم نه وي سوچ کوي چې سبا به لازمي ګاډۍ وباسم که نه چې دا ورځ رده حالات نور هم خرابېږي دی پریشان وي چې یا خدای پاک یو مې کور د کرای دی بل مې واړه واړه بچي دي دا بسې چل کېږي نو دله دا ښځه دوای راوړي ای سړی دا دوای وخوره او دا ګولۍ دی چې الله پاک ته ښکي او چې څه ته خپله ګاډۍ وباسي ښځې سبا نه به ګاډۍ وباسم اوس لږ ښه یم خو لږه کمزوري مې ده خو سبا نه به ګاډۍ وباسم او چې ګاډۍ نه وباسم نو سبا کو واړه واړه بچي مې د کور مې د کرای دی او هسې نه چې مالک مکان راپسې راشي هغه ډېر بېکاره انسان دی بیا به څه چل کوو خو سبا نه به ګاډۍ کولو ټیک دی سړیا سبا نه ګاډۍ وباسه ولې چې هله ته کور خراب دی او بیا به مشه په دې کې سهار شي بده بسې هلکه علی زما د کرایې راکړه او زه زما د خپل فیملی سره د خپل ورور واده له یاره تا ته خو پته ده چې زه ناجوړه مالات مې لږ خراب دي ته یو څو ورځې صبر وکړه در به کوم دنه پیسې زما لا ډېر خراب و ناجوړه وم هلکه زه په ناجوړتیا ماجوړتیا دې نه یم خو چې سبا دې ما له پیسې راکړي ولې چې زه د ورور واده ترور د زوی واده مې دي هغې له زما پوره فیملی په زما شاپینګ کوم نو ته سبا لازمي ماله کرایې راکړه که نه خیر به دې نه وي په دې کې دې لاړ شي د علي چې سبا ګاډۍ ولګوي نو چې دې وګوري په دغه ځای کې یو بل کس ګاډۍ لګولی د بریانۍ او هغه ته د دې علي دا ټول ګاک هغه ته راجمع شوی وي او علي عجز دغسې ولاړ وي د هغه دومره کسټمر نه راځي چې چاول یې خرڅې شوی وي په دې طریقه ته ډېر سخت پریشانه شي چې خدای پاک مالک مکان ته به سوی م دې کې سهار شي مالک مکان راشي هلکه علي کرایه تا ته چې ما وي کرایه راکړه پیسې را کشا بزر کو الکه ته سره پیسې را تخکار نشته خو ته ونسی او دا سامان چې سدی ته ټول ویسی نه نه کلک صبر را تو کستا به مهرباني تا د خپته را چې زو خنوم یو څو ورځې ټیم را لراکه که در به کوم پیسې الکه نو ته نه در سره چوت کوي د دې عجز نه د ار سره ویسی او د کوره هم باسي دې د سترګو نه او اوښکې پکې راشي دې خپل ښځې ته وایي اوس به موږ چرته زمونږ سره خو بله څه لار هم نشته خاضي الله شتي که نه موږ به مدد الله کوي ته خپوس په بس راشي د خپل رور کره په لاړ شو کراچۍ ته هلته په څه ناڅه کاروبار ځان له وګورو الله به اسانی کړي په دې کې بس راشي د کراچۍ او د دې بس ته وروخیږي او د خپل رور کره لاړ شي رور خو ته خوشحاله شي خو رده چې کم ورندار وي وروره څنګه یې خی تاسو دلته راغلې خو زمونږ کره ځان له حالات خراب دی او دا ستا وړکه رور دی ما ته پته ده ستا عقل ساتي خو زمونږ کره ځای نشته ستاسو په قلاره کلي چې هلته خپل بل طرف ته ورشئ او تاسو ته پته ده چې دا ګرانه ګرانۍ ده په دې ګرانه ګرانۍ کې موږ تاسو څنګه ساتو ستاسو بچي به مو واړه ساتو ده چې دا خبرې واورې ته ډېر سخت پریشانه شي ای ښځې داسې وې ای سړیه ته په قلاره کښېنه تا
دا خبر تر ګرانه ګرانه د ما د پته رستارونه د خو سپنسو کو او بل شانته خور ستا خو اسم مور او پلار کور دې ستا ورندر د الته دا خو کر و شنو سنا سو گزاره به و شد د خو تا پته رت د منګ باندې خراب دي ما چای خور تا پته رت ما مور او پلار باندې ورونه مې نشته او ما یو ورندر د غزان بو ساته کمن بو ساته تا پته رت د منګ باندې ډېر چات خراب دي او دا په منګ سخت راغله د الله د طرف الله به منګ ته اسانه پیدا کې او ته ډېر نه انت لک صبر هم نشې کول تا ته پته ده چې زما د خاوند حالات دومره تنخوا نه دي تاسو بل خوا لاړ شئ ته دا خبرې واورې د دغه کور نه وځي د خپل درور کور نه دا چې ډېر په خفګان نه وځي خپل ماشومان یې راغستي او روان یې د روډ په غاړه نو دا واړه موږې شوي تږې شوي او دا سړی هم پریشان یې چې څه پیسې نشته او ښځې ته وایي چې ښځې دلته کښېنه په دې کې د ده دا زوی راپاسي او په غبارې ویني په غبارو پسې ورشي یو هوټل ډیکوریشن جاري چې دا هوټل د چا د هغه د بوس نن دلته کې پارټي هغه بوس په دلته خوراک له راځي او لکه څه کوي دلته کې دا غبار راکړه تا ته پته ده چې دا هوټل ډیکوریشن جاري دی او دا ماشوم د چا ده چې دی راغلی او لکه زر زر دا ډیکوریشن کوه خاصې به کوم ډیکوریشن په دې کې دا منیجر راشي به د حضر آبادي بریانی زموږ چې کوم باورچی دی هغه نا جوړه دی او نن خو هغه ډیره مشکل ده چې حضر آبادي بریانی زه تاله پخه کړمه خو زه بیا هم څه کوشش کوم چې تاله حضر آبادي بریانی پیدا کړم څه نا څه جوګاړ دله لګوم او تاسو چې راځئ نو امید دی چې ما په څه نا څه جوګاړ تاسو له لګول اوس څه وکړم خدای پاکه د سیټ خو حضر آبادي بریانی د هغه د ښځې خوښي او ما سره خو څوک شتم نه په دې کې د علي راشي سیبا تا حیدرآبادی بریانی پکار دا زه حیدرآبادی یم ما به بریانی پخولو زه به تاله بریانی پخه کړم تو هغه ټرای کړه خپل مالک لی ورکړه زه په خپل زوی پسې راغلی وم په دې لاره تیرېدم نو ستا دا خبرې ما اورېدې چې ته ډېر پریشان یې او ته ټرای وکړه زه درله پخومه ته هغه وګوره کیدای شي چې ستا د نیک خوښه شي هغه بریانی لکه تا خو مزې دي راځه راځه ته راشه وګوره پخه کړه خو چېرته زما د نیک خوښه شوه نو ډېره پخئ په دې کې ورته دی موی چې راځه دې ورسره ټیک ته سیب ټیک ته زه هم ته سره چې پاخه کوم ته ټرای کړه دې ورسره لاړ شي خپل ښځې ته مخکې ووایه چې ښځې زه د ده سره بریانی پخوم او تېره ده پرجخانې ته راشي دا نور باورچیان ورته هم ګوري چې دې څنګه حیدرآبادي بریانی پخئ دا ټول ورته حیران وي ته لګیا بریانی پخئ خپل پوره محنت پرې وکړي چې زه الله پاک پسنه سلاره راوباسي دلته به راته څه کار میلاو شي نو زما دا مشکل به آسان شي او چې کله دا منیجر دا بریانی چک کړي نو ته باندې دا بریانی ډیره ښه ولګي تېره د ډېر صفتو کوي چې واقعي دا خو ډیره مزناکه بریانی ده داسې بریانی خو زما په ورچم نه شي پخولی لکه دا څنګه چې ته پخې او یقین دی چې دا به زما د نیک دا بریانی لازمي خوښه شي او دا خو ډیره ښایسته ده ډیره مننه صیبه دې ته راشي د خپل وړو سره هغو سره ناسي او خپل ښځې ته قصه وکړه چې بریانی مې پخه کړه په دې کې پارټي ډېر زور شره جاري دا ښځه او دو ناسې انتظار کوي چې دا منیجر به راوځي په دې کې ښه کافي ټایم تیر شي نو دا ښځه یې پریشانه شي خپل دې خاوند ته یا سړیا ما ته ښکاره چې هغو نه بریانی خوښه نه شوه او ډېر ټایم وشو ډ روان وه دلته پسې دننه ورشه کنه ته ته بوس په دې وکړه چې څه چل دی ښځې لږ صبر وکړه پارټي لا جاري ده چې پارټي ختم شي د هغې نه پاتې پته لګي نو چې کار راکوي که نه راکوي او تاسو دلته کښېنئ زه چېرته ځم چې دې وړو له صبر نه څه خوراک له راوړم دا لږې پیسې راسره دي په دې کې دا منیجر راوځي او په دې هلک پسې راشي د ته وایي یاره بریانی زما د سیټ ډېره خوښه شوه او هغه تاته وایي چې ته راشه هلکه راته تا وړه بوزه دوله روټه انتظام وکړه دې ځان سره سیټ سره بوزي او لکه تا خو ډېره زبردست د حیدرآبادي بریانی دی یار ته خو زما ډېره خوښه شوه او ته نن نه بعد نه زما په دې هوټل کې کار کوه دلته بریانی پخې او تا د بخه ښایسته تنخواه هم درکړمه او د اوسېدو دپاره به د له کور هم درکړمه د کور نه به هم بې غمه شي ولې چې ما ته منیجر ټوله قصه وکړه چې ته څنګه په مجبورۍ کې دلته کې راغلی دې چې دا خبر واورو ډېر خوشحاله شي ستا شکریا ادا کومه چې تا ما دپاره نوکري غم وکړو تا ډېره مننه هېڅ خبره نه دی یار ستا غونته کس خو موږ ته ډېر زیات ضرورت دی چې داسې بهترینه بریانی پخئ ملګرو کو ته ویډیو د باندې خلک لیدلی ویډیو لایک او د چینل ضرور سبسکرایب کړئ د کراچۍ په شان پخار کې د ته ښه ښایسته نوکري میلاو شي د ویټر چې دی پکې بریانی پخئ او ښه ښایسته ښایسته